Abdullah numele da Afghanistan sar taluq sati nene lawa sha nawaz numele da Batagram sar taluq sati Irfan ne da Batagram sar taluq sati aw hal Peshawar da Peshawar ki usegi Jalal numele da Mulazode Regim Mulazode Peshawar district sar taluq sati Tawsif numele da mo Charsadi sar taluq sati hal de Peshawar ki usegi Salim numele da Dir de aw de pa Peshawar ki usegi دا ټول جدي دي راټول شي ودي د مختلف ډیسټریکونو او دا ټول د دې رهائش په پېښور کې دا څه ویني کې یي چې 50 کې دي د پارک کمینګای هډ اوټ چې کم دي نو د دې یو ځای دي د کینی پاسي په دا کې تاسو تفتیش کړئ چې په دې خبرو کې دا اوبویسلی دا تاسو ګوره لکه یو سړی ډیسټریکټ 400 سره تعلق ساتي نو په ډیسټریکټ 400 کې بدل بدل ته کې تعلق مې د بدل ته کې غم خادي به مې د برشته داری به مې نو خو یو ځای له راځي او یو ځای له تاسو له پرس کې انګیس او تاسو یو رشتہ دار یو هغه چې کوم دی ډکې تی تاسو له هغه پته نه لګي او هغه راشي تاسو سره ستیو کې یو تاسو معلومات نشته ای دا مطلب نه چې تاسو ګناګار یې خو تاسو ته بیا دا وی پته لګي او تاسو باندې کې پولیس سره دا د کې هغه هیلپ اوټ کې نو دا پولیس د پاره یو خو خبره ده مطلب دا عوامو لپاره یو خبره ده نو مونږ په هر انګل باندې پدې کې لګیو خو تاسو پدې کې سوګم ککړ وی او د دې پښپنای چا کړی وی یا دې سہولتګاری چا کړی وی ان شاء الله راغی خلاف هم قانوني کارو دې چې تاسو څنګه ذکر وکړو لکه دوی د درې مقدمات نور مقدمات دي منلې دي او هغه په چې نو دي ځان دې دا باندې دې په پدوسې ایریا کې دې پاتې کیږي او دا سې دې سره دا پېښور پر اوسې سره ورو پر اوسې پېښور پر اوسې کیږي ادا پاتې کوم په سټي او په پلانګو کې کوم واقعيات چې وي تاسو ته مخه دراولو او دا چې کوم دین دا بدل ګروپ ته په دې کې د دې واردات اغي سره لګ کنیکټیویټي د دې جوړیږي چونکه د دې عمره طریقې واردات ته چې دې چونکه دا بار بار نیویژن دي او دا داسې دي چې دا ایکسپرټس ایکسپرټ دي ډیر زیات نو دې چونکه خبرې مې ډیر اوري دي دې دې قیدونه ډیر تیر کړی دي نو دې ټایم ټایم سره چې کوم دې خپل لهجه خپل چال چلن او خبرې درې داسې کوي چې پاغه باندې زمونږ عوام ستاسو په دروازه باندې خپل عوام تم دا یو میسج ورپوما چې برای مهرباني خو مونږ پولیسو نو زمونږ د پولیس کنټرول روم دی داغه موبایل ټلیفون نمبر یې اویلیبل دی زمونږ 15 چې کوم دی راوند د کلاک 24 اور هغه اویلیبل دی د دې نه علاوه د کنسرنټ پولیس سټیشن د پولیس پوسټ د ایس ایچ اوز د ډی ایس پی زو ایون د ډی پی او سیف نمبر دی دا مونږ تاسو عوامو ته بار بار چې کوم دی کو خو تاسو په یو ځای کې تاسو شکوک او شوبات راځي او تاسو سو ګوي نو کایندلی تاسو د خپل کنسرن پولیس سټیشن نوم کنفرم کولی شئ چې را دا واقعي پولیس ته یا پولیس نه لري نو د سې دې کې د پولیس خبره ترې نشته دا بالکل خو صرف دوم ریدا چې ماسک استعمال او یا چې کوم دي د ګلوز استعمال نو دا دا سې چې دی هغه ټایم ټایم سره دغه کوي چې موږ خپل واردات داسې طریقې سره کوم چې موږ ته فورس رونه رسیږي خو دې ته دا پته نشته چې دا 400 ډیسټریکټ دی او 400 ډیسټریکټ کې داسې پولیس دلته کې موجود دي چې خو دوی هر څنګه خپل ځان او خیال ساتي او دوی سیفټی کوي ان شاء الله دا بر 400 پولیس نه بالکل نه خطا کیږي 400 پولیس به دې ته ورسي دی باندې ان شاء الله بالکل تاسو څنګه ویل دي کې دا 400 خپل خلک ځای خلک هم پښتا مولا وستي بګي دې سره سره دې کې د پېښور ډیسټریکټ دی دې ګروپ کې عملګری دی ور سره او د دې نه علاوه په دې کې وسره د افغانستان چې کوم زمونږ هم سایه مو ملک ته د هغه باشندگان اوم دي سره ملګری دي په دې ګروپ کې او د دې طریقې واردات هم دا چې دې د خپل ځان له یو ګروپ جوړ کړو د دې ګروپ چې کوم ګنګ لیډر دی هغه توصیف دی هغه 400 سره تعلق ساتي شپکه در سرکل سره او د دې ټو لیډینګ چې کوم دی دا توصیف کوي باګیره دي ته اصلاح پروواید کول دی زینو تر اوسه ول دي ته کوم لارې ګدري خول دي نو چونکی په دې کې د پېښور مو د ریګي سره تعلق لرونکي دي هغه په کې انوال دي او په پېښور کې نور ځای دي د هغه ځای خلک هم سره انوال دي د دې چې په کم کم ایریا کې واردات د فار زین او هغه د کې لوکل سړي د دې هغه سپورټ کوي او چونکی هغه ته ایریا معلومه وي هغه د لارې معلومه وي چې یره په کم لار به موږ واردات کوو بیا موږ په کم لار رسو د دې کې د دې ټولو انوالمنت او مزید دي کې ان شاء الله نورې گرفتارۍ شروع دي د دې چې کوم نور ملګری دي هغه د مونږ ان شاء الله د مونږ ټیمونه بار دي ان غریب مونږ هغه عمر دي چې صدا خلک وړي دل کورونه کې بدیګ لاګاله کولې دا که سم او کوی مونږ ته دلته کې رپورټ شي هغه باندې کم کار شو او دې کې چې څومره ټیمو نو دې ټول پېښورانه مهارت استعمال کو او
کلی طریقې سره چې کوم زموږ هیومن سورس پکې هغه پکې کارآمد راوستید او اټیم ته موږ ورسېدو اټیم موږ ټول چې کوم دې گرفتار کړو موږ اریسټ کړو دا غي د موږ ریکوري وکړل هغه چې دوران واردات کوم اسلحه به استعمال کوو هغه اسلحه موږ ریکور کړل دې سره کوم موبایل فونز او غیر سټیچ کړو هغه موږ ریکور کړل کبه پیسې د خلکو نه اغشتې وي یا پورنو کې کبه تیز لاګانې کړې وي دا غي ریکوریز موږ وکړل د کورو په موږ ریکور کړل او ان شاء الله دا کاروبار چې زموږ مې دي د چار سړي د پولیسو نو دا به دستور چې کوم دی جاری دي تاسو ته مخکې پته ده چې چار سړي پولیسو په هر ټایم کې خپل تاسو ځان خولې دي او چې دلته کې کوم داسې حالات جوړ شوي دي نو چار سړي پولیس واغې کې پېښورانه کارونه کړې دي او کیسونه ورک آوټ کړې دي په دې کې تاسو سره دا ډیسکس کوم چې ودی کې دا یو څو کیسز دي او دا ډېر چیلنجینګ کیسز وو او دا واقعي د پولیس لپاره یو ډېر د پریشانۍ خبره مي او د عوامو لپاره مي چې په دې کې دي دوران سنیچینګ فایرینګ کړو په فایرینګ سره اړي کې زموږ کوم مودي مقدمه او هغه به زخمي شوی مو ډېر او هغه د موبایل او پیسې او نور سيزونه مزونه چې کوم سنیچ کړو هغه شتي په زور باندې په دې کې دا یو مقدمه موږ سره په مرزو تاړو کې تاړه کې رجسٹر شوی و په 9/2023 باندې دای صاحب موږ سره په مرزو تاړه کې بل یو وګوا شیوا دا غی فیا رجسٹر شو چې په هغه کې دی یو کورنا غلا کړی و هغه موږ سره هغه کیس ورکاو شو بده کې د دې نه علاوه د مرزو په تاړه کې بل دی موږ سره چې کوم دی یو سنیچینګ کړو په هغه کې دی په زور باندې د اسلحه په زور باندې دا واردات کړو هغه کیس بده کې ورکاو شو داسې نور داسې کیسز دي چې هغه د ډیسټریکټ په نور تانه جاتو کې اون دی مطلوب دی اغه کی سونم شویری د دې نه علاوه پېښور ډیسټریکټ کې او نوشهر ډیسټریکټ کې او د حساب وو چې کوم سره نور ګرچا پیله کوم ډیسټریکټ دی پاغي کې دی ټولو کې دی انوال دی د کی سونا ډیر زیات واردات کړی دي او دا غي انویسټیګیشن شروع دی مورالي دی ګمې چې څت ساتل دي او دا غي سلسله دار چې پاغي کې زموږ چې څومره ځوانان دي نو اغه ټول به یې بربوري سره غشته ده او شپوره زګو په دې باندې او هغه غړو چې را 50 ټکی رقم داسې وو کوې په دربي کې بشي وي نو په دې کې کار پول دي او زموږه چې کوم د ډیسټریکټ کمانډر دی جناب نذیر صاحب او ډیسټریکټ پولیس افیسر چې راغي او زه په دې موګه باندې ذکر وکړم کوم دابا زیاتی وی زګه چې ډی پی او صاحب مو سره په خپل په دې کې پار اپریشن کې حساب شته Comrade, comrade.